ولسمشر غنی ننګرهار کې څه وکړل، پاکستان او طالبانو ته یې څه وویل، دا هر څه په دې ویډیو کې وګورئ او مینه یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ. د محمد ظاهر شاه وروسته د دوم ولسمشر په توګه محمد اشرف غنی په ولایت مقام کې د خپل لاس نیالګی کیناوه. ښاغلی غنی د دې ولایت مسؤلینو ته سپارښتنه وکړه چې د همیشه بهار ننګرهار سرسبزۍ ته لا ښه پاملرنه وکړي. ولسمشر وایي ننګرهار د هیواد په انکشافي قطب بدلوي او په همدې لړ کې به په راتلونکو دوه اونیو کې د ملي هوایی میدان د جوړېدو چارې پیل کیږي. جمهور رئیس محمد اشرف غنی ننګرهار ته د سفر پر مهال ولسی غونډې ته د وینا په مهال ژمنه وکړه چې دا ولایت به په انکشافي قطب باندې بدل کړي. همداراز به په راتلونکو دوه اونیو کې د ملکی هوایی میدان د جوړېدو چارې پیل او د برېښنا ستونزې د حل په اړه به لازم تصمیم ونیول شي. د ننګرهار ولایت مقام په پسرلنۍ یو آزاده فضا کې د کب په 14مه جوړې شوې غونډه کې ولسمشر ننګرهار، کونړ او لغمان ولایتونو والیانو، د مشرانو جرګې رئیس او غړو یې، د ولسی جرګې مرستیال او غړو یې، د کابینې وزیرانو، سلاکارانو، د دې ولایت د مرکز او ولسوالیو مخورو علماو کرامو، ځوانانو، میرمنو او ګڼ شمېر نورو هیوادوالو ګډون کړی و. د دې ولایت والی شاه محمود میاخیل د خبرو پر مهال جمهور رئیس ته د ولسمشر په توګه د بیا ځل بریا له امله مبارکي ورکړه او مننه یې وکړه چې په تیر یو کال کې هغه ننګرهار ته څلور او د زون په کچه شپږ سفرونه کړي دي. هغه د ننګرهاریانو مینه د ولسمشر سره بېسارې وبلله او د ثبوت په توګه یې په دې ولایت کې د هیواد په کچه د زیاتو رایو ورکړه په ګوته کړه. ولسمشر غنی وویل طالبان دې د پاکستان سره خپلې اړیکې واضح کړي او سوله هغه وخت امکان لري چې طالبان له پاکستان څخه وویستل شي. که داسې ونه شي نو سوله تش په نامه یوه ډرامه ده او بس. جمهور رئیس محمد اشرف غنی د ننګرهار د خلکو مننه وکړه چې یو ځل بیا یې په رایې ورکړې سره ولسمشر کړ او ژمنه یې وکړه چې د 15 کلونو په موده کې به دې ولایت ته ځانګړې پاملرنه وکړي او هر کال به څلور لویې پروژې په دې ولایت کې تطبیق کړي. نوموړي د ننګرهار والی او په دې ولایت کې د ټولو امنیتي ځواکونو مننه وکړه چې د دې ولایت په امنیت او رغونه کې شپه او ورځ هلې ځلې کړي دي. هغه زیاته کړه چې د ننګرهار ځوانان په ټولو امنیتي لیکو کې شامل دي او د هیواد په بېلابېلو سیمو کې د خپلې خاورې ساتنه کوي. ولسمشر محمد اشرف غنی د دې ولایت له سوداګرو هم مننه وکړه چې په بېلابېلو برخو کې پانګونه کړې ده او د هیواد په ګڼ شمېر ولایاتو کې سوداګریز فعالیتونه کوي او په وینا یې ننګرهار به د هیواد په انکشافي قطب بدل کړي. ملکی هوایی میدان چارې به په راتلونکو دوه اونیو کې ګمبیري کې پیل شي او په همدې موده کې به د برېښنا ستونزې د حل په موخه کې هم پرمختګونه ولري. ولسمشر وویل د دې ولایت د نفوسو د شمېرنې په برخه کې به اجراءات ترسره شي تر څو حق حقدار ته ورسیږي. همداراز یې له ننګرهار میشتو مننه وکړه چې د تاوتریخوالي کمیدو اونۍ کې یې جشنونه وکړل او په وینا یې ملت ته د خیر سوله غواړي، هغه سوله چې لوږه پکې ختمه او خلکو ته نیکمرغي ورکړي. نوموړی وایي په هیواد کې 10,000 ښوونځیو ته ترتیبات نیول شوي تر څو زده کوونکو ته یې د کمپیوټر تر څنګ ټول اړین درسي توکي ورکړل شي او ټینګار یې وکړ چې د ننګرهار د ښوونځیو زده کوونکو ته دې هم په ښوونځیو کې د ټکنالوژۍ پر مټ زده کړه ورکړل شي او په دې برخه کې دې د زمینې په برابرولو کار پیل شي. ولسمشر محمد اشرف غنی وویل چې افغان وژنه جرم ده، چاته سپکاوی نه کوو، طالبان د دې وطن برخه ده خو دوی هم باید نورو افغانانو ته سپکاوی ونه کړي. هغه طالبانو ته په خطاب کې وویل راځئ چې مثبت رقابت وکړو، زه ځان ته هیڅ خو افغانستان ته هر څه غواړم، ما ته د افغانستان ګټې مهمې دي او د خلکو په اساسي او شرعي حقوقو کلک درېږم او هیڅ چاته به اجازه ورنه کړم چې تلف یې کړي. د غونډې په وروستۍ برخه کې د ننګرهار ولسونو له لورې ولسمشر ته د اعزاز لونګۍ په سر او هغه جج د یو پیغام په بڼه جمهور رئیس ته ډالۍ شو چې پرې د ولسمشر او لومړۍ میرمنې انځورونه جوړ شوي وو.